تاسو ته ایرفورس یونیورسيټي راوسته تاسو زمکوه ایجوکیشن ته مور کړی و ضایع پرته و الته کالج باندې یونیورسيټي سشي او غټه ایرفورس یونیورسيټي به ته جوړ شي دا یو تاریخي یونیورسيټي وي ځکه پاکستان کې دا ایرفورس یو اسلام آباد کې یونیورسيټي ده یو په کراچۍ کې ده او درېمه ان شاء الله تاسو ته را روان نو دلته کې موږ میډیکل کالج جوړ کو چې موږ بچی پکې سبق وي ټیکنیکل یونیورسيټي ما جوړه کبه نو خار کې مانګړ کې شروع ده شو ته مې کالجونه جوړ کړ چې موږ بچو ته تعلیم ملاو شي ما دلته کې کوشش وکړ زمکه والم دا اګریکلچر کیمپس مې جوړولو خو زمکه ملاو نشو ایمان درې کالجونه لاړه ځکه زمکه نه و نو ما کوشش کړې تعلیم کې کلاری کوسی دي که سړک دی که ګیس دی که بجلی ده که څه نومه خلک هغه تحریک انصاف مونږ کړي هېچا نشان هم نشته د علما نه تپوس کوم د MMA حکومت او د ما ته وښیي څه کړي جوماتونه مونږ جوړو سولرې پکې مونږ لګړو امامانو ته وظیفه تحریک انصاف ورکوي 28,000 امامانو ته 10,000 روپۍ مونږ د میاشتې وظیفه ورکو بس پرې وظیفې ورته ورکوو हेलो हेलो मेरा इतना गुस्सा है कि मैं सब लोग हेलो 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 तो खबर आता है कि जुमातुना मुंह जोड़कर सोलर मुंह लगाओ और सरा वजीफा तेरे कंट्रोल पर 28,000 इमामान तो और को और पर जुमात के मुंह पर से खबरें की जुमात کې چې لګیا شي نو خبرې په تحریک انصاف پسې شروع شي نو دا کم انصاف دی د حکومت او د امام ته وظیفه نشو ورکولی یو جومات یې راته وښیي چې د خپل دور کې جوړ کړی دارالعلومونه سمه نوښار کې یو ټول ته فنډونه زما ورکړي دي نو موږ چې کوم خدمت د اسلام د دین کوو نو دی نږدې هم نه دي نو زه دی نه تپوس کوم چې تاسو خو د دین او د شریعت خبرې کوئ او چې کله حکومت کرسۍ والي او لوټ مار ته کښېنئ نو هغه اسلام او شریعت هیر شي چې شهباز شریف سره حکومت جوړولو نو تاسو نه بغیر نشو جوړېدی نو ورته به مې ویلي وو که نه چې موږ شریعت غواړو د دین لپاره تا نه کار غواړو نو دی سره خو هغه مینه نشته دا جګړه د اسلام آباد ده دا ټول دروغجن زه د علما قدر کوم خو د سیاسي ملا قدر نه کوم دا سیاست کوي هلو نو مطلب یې دا دی چې دا قرآن په نوم ووټ اخیستل دا کفر دی الله تعالی جوماتونه د خدای کور دی هلته دی سیاست کوي او موږ پسې خبرې کوي او شرم هم نه ورځي چې تحریک انصاف هغه چیکونه دا حساب چیکونه تقسیمول دی راغله چیک ورکول سترګې ټیټې وشي خدای هم نه ادا کولو داسې خلکو باندې وړېدلي نو دی نه خو تپوس وکړئ چې تاسو 15 کاله حکومت څه مو د دین دپاره کړي جومات مو جوړ کړی دارالعلوم مو جوړ کړی سولر مو لګولی دا ما به چغې والې چې یاره استاد تنخواه شته د پولیس تنخواه شته د هر چا تنخواه شته او دا امامان چې کوم دي موږ بچو ته قرآن ښیي جومات کې امامت کوي جنازې راته کوي موږ بچو ته قرآن شریف ښیي نو دی حق نشته چې دی ته څه میلاو شي دا ما کړي دې دپاره مې کړي چې دی هم ضروریات دي نو زه ځکه دا خبرې زړه مې درد کوي چېرې یو طرف ته خدمت د اسلام تحریک انصاف کوي او په جوماتونو کې لګوي چې عمران خان یهودي دی نو دی ته شرم پکار دی یو مسلمان چې څوک کلمه وایي هغه ته که څوک غلط نوم پې اخلي هغه پخپله کافر دی عمران خان 15 وړه لمونځونه کوي هغه د الله نه یېرېږي بل ورسره زه لګیا وم ما ورته یاره دې کې څه کسان دي چې هغوی رشوت یې اخیستی د حکومت کې زیاتې کړی دی لوټ پارې کړی دی ما باندې کلمه تیره کا چې تم اللہ کو حاضر ناظر کر کے تم نے فیض مجھے سچ بتانا ہے کہ کون چور ہے ما هغه ما ته ووایي چې زه ځکه د خدای نه یېرېږم چې ما ته پته وي چې دا سړی غل دی او زه ټیکټ ورکوم زه د خدای مجرم کېږم یو سړي چې دا سوچي چې هغه د الله نه یېرېږي او دا پروا نه دلته کې دی هلو زه د ملایانو نه تپوس کوم چې تاسو ولې غټو خلکو ته ټیکټ ورکړي تاسو عالمان نو چې چا سره پیسه ده هغه ته ټیکټ ورکړه نو زه دی نه تپوس کوم چې تاسو دین دپاره څه کوئ
که دین دپاره مشر اسمبلی ته ځئ نو امامان راولئ علما راولئ دلته کې دې صوبه کې تاسو د الیکشن کې به وګورئ چې چا سره د جمعیت العلما ټیکټ یې هغه به غصر او پیسې غریب سړي ته دې ټیکټ نه ورکوي کمزوري ته نه ورکوي او خبرې دین کوي نو زه تاسو ته وایم چې وروڼو بیدار اوسئ تاسو ماشاءالله پیرپایي خلک خو تعلیم یافته دي او خو پوه خلک یې تاسو یو تاریخ دی ماشاءالله نو تاسو بس سوچ کوئ اوف یہ غلطی میرے سے نہ ہو جائے بس اللہ کا دعا کرا اوہ ہیلو ہیلو هلو سبا به دغه کې راغلي په ویډیو کې چې سړی وغواړو نو داسې سړي خو غواړي پیسې مخلي مخ خو نه راکوي وروسته به کمرې ته بوځم دا بانګونه وخت شو انشاءالله بیا پروګرامونه کوو ورونو که موږ د ایماندارۍ سره خدمت کړی دا کله تاسو وینئ هر څه پکې شوي دي که څه کمی بیشی پاتې هم کوو میدان نه